فإن الله شاکر علیم. تحویل قبلہ بارکے شبہ تفصیلی جواب تاسو ان صفا مروہ بارکے یو شبہ آگے جواب ہے. کلوی کتاب الاسنان کی لکلی دی اب یاد آگا حوالے سرا تقریباً ٹول مورثین لگی کہ اساف اور نائلہ یو سڑے اور یو خضوا دیدوارو عشق شروع ہو یو ذل دوارا حج لتلیو دا غرمی خلقولی دا چا غافل لی تو دا اللہ کورتر نوتل اول دا دوارو مختور گو دا اللہ دا دوارو نا کانی جو گو مصطفیٰ حجرین آگے وقت کے چکم قریشو ناغی حساب اور نائلہ روا غسل یوے پا صفا کے خود و بل پا مروا باندے دیر پارا چی دا خلق دا پارا عبرت جوشی چی دا اللہ پکور کے بیاد بے حیائے کارنو نگئی پاگے چی لگ وقت تیر شو تو بیا شیطان ہو گئی گو تا دا خلق دا کم چی بدکاری کروا دا غیب بارکی شیطان کشنان و ذہن کی دعویٰ چول کہ زمونگا دا مشران و مالداری ردی پہو جوا دلیل عبادت پہو جوا تو دے طریقے سرا صفا مروہ باندے دا اصاف و دنائل عبادت شروع شو دائی اکثر داتے چلتے یو بابا رے شہید بابا اور تو نما تپوسو کا مشران مجلاولی شہید دے کم نہ را گئے میرے پارے قصے ہوئے جو فلان کی دے نا دیو پر رے خضرہ روانے کلے و رشتنی کا دے دل تو وش نمل شو ریو نمل شو مدا شہید بابا شو اور نیر نقل لگل تو یو باغ رہ گئی کہ شہید آ گیا خزیال تم لگ رہا دا اکثر و بیشتر نیکان خلقی یا بدان خلقی ناکار خلقی پنجاب تلر سے کوتا شریف کوتا قبر دا عام سزو نہیں دا خر قبرم جو ہے دا شرکو نہ کئی خلق دا عجیب و غریب طریقے سے پدے مانے سوال مشرکین اداؤ کہ صفا و مروا کی منگ شرک کر دے تاث پدے کے عبادات وہ لے گئے تا قرآن مجید یو جواب خرید دے اگر دارے تیو زے دا اللہ دا بندگی دا پارا جوڑ دے اور سو وقت دا سرارے چاہتا مشرکہ اللہ سنجھو پہے کے شراب اتکل شوروں کی بلکہ کلب پکے جوڑ پہے کے بت پرستی شوروں شوا اور سمجھ دا پس بیاد مسلمان اقتدار را گئے تو دی بس گئی دا شیب اقبل اصلی حالت تو اور رہی اور کنا موجودہ حالت کی لئے پریدی حکم دائے جدا موجودہ حالت کی لئے پریدی بلکہ داب اقبل سابقہ حالت توڑی رے اصل شکل جسو آگے تو رسول اور اسلام تعریف پڑے گا یواز صفا مروا سرنا بلکہ خانہ کعبے سرم مسلمانوں کا ضروری کعبہ کے ادرے سوا اشپیت خدایان پراتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگل رکلی اور داغے پدے توحید نفاذ کرو دویم درے آیت کریمہ پبارکے دا سیدہ عائشہ یہ سوال لے سوال لائے کہ قرآن خدا فرمائی کہ فلا جناح علیہ ان یطوف بہما دی پنیت کے چکر لگول پدے کے سکونہ نہیں کرے اور حال لائے کہ سعی واجب دا یوشے کے واجب ہی نہ پکا رہے چلے واجب دے گا نا قرآن دا ہوئی تو دی پمیت کے پمنڈ واہلوں کے تو گناہ نہیں دارے جواب یاد آکڑے شعر چاصل کے دباد صحابہ کرام و فضل کے لگ تو دورت رہا کہ دیرے کہ ہم کا شرک کر رہے تو پڑے وجہ قرآن داغے دپارا فلا جناح علیہ ان یطوف بہما فرمائے کہ تاسم رقل کرکو بات صحیح بخاری کے دا زیادہ سے حل کر
تفسیر ابن کثیر چې تاسو غوړې د آیت کریمه لاندې په پای کې ویل کړي چې د احناف په نيز سعی واجب نه ده بلکې سنت ده. حافظ ابن کثیر تدا دروغجن مسلک رسېدل احناف په نيز د هیڅ په نيز سعی سنت نه ده، سعی واجب ده. ابن کثیر کې طریقې دي چې د احناف په نيز سعی سنت دا کله کله غلط معلومات اورځي الوی سره پای کې دوش. حافظ ابن کثیر دا خطا شوی دا تحقیق د مسلې نه لیکلې دا احناف په نيز سعی واجب ده. سعی د استحباب یا د سنتیت قول احناف نه ده. ان الصفا والمروه من شعائر الله، شعائر د شعیرتو جمع ده. شعیرہ عربی کی وربش ہوئی بندر علامت پمانے استعمالی ان الصفا والمروہ یقینا صفا و مروہ من شعائر اللہ دا اللہ دا دین دا علامات دا شعائر دی شعائر اللہ دین گن شعائر ہی گن ایک پیغمبر شعائر اللہ نے مساجد شعائر اللہ کی گرا شعائر اللہ کی یعنی د اسلام کی کم سمبل دی د شاعر قرآن شاعر اللہ کے د شاعر اللہ بے احترام پگاری صفا مروہ میز کے سعی چا کروا سیدہ حاجر علیہ السلام اور داغے اگر طریقہ اللہ دا حج یو رکن کر چکلا بری اس کو بگے برابر نہیں سٹو لگی برابر کر دے چکلا سڑے بری ناغت لان دے کس کاری چکلا دا دے کہ وہ ندی تخبل زوا اخکاری دو دیکھ دا پدما نہ مرا کو دی دا ہوتلا قد زے تراشی نشیب تراشی نبی اور تا غزے نخکاری کم زمزم خا کے دیکھ پل زوا کے نو مزکال تمن ہو گئی دا منډه په دغه بنیاد باندې وي غر ته جلال شي تاسو نو کله چې تاسو د یو ځای د پاسه نو تاسو تاسو ښکاری او کله چې نشیب ته لړ شي نو بیا غځای نه ښکاری په دې وجه غال ته منډه وي چې کرال ته بیا پر ځای ته کیږي نو الته کې بیا چون کې غځای نه ښکاری ورته زمزم او سیدنا اسماعیل ورته ښکاری نو بیا په دمه دمه لړ شي هغه وبو تلاش کوي وداغه و چکرې لګولې اللہ رب العزت داغے عمل زمون د پارا په دین کې یو شاعر کړی دا وګوري تړې خود ته ځان له اهمیت حاصل ده خود له سفر کې ضرب مور غړي یې ټولې زنانا زمون د زنانو غوند نه پدې کې عائشہ ام المؤمنین ونه خدو داخله کې خود په دې خبرې گئی دې دی وخیر کې بیا چې سیدہ حوام یو زنانا وا او سیدہ حاجرم یو زنانا وا اور سیدہ عائشہ یو زنانا وا سمر سنتنا اور سمر واجبات داغی په جوانه مسلمانانو باندې شي ته جنس د وجه خزه کمزوري نه دي اذان له مسله کہ اللہ حقیلا سبائے سنوں کے درجہ کم کړی وہ صفا او مروه موږ په کم کال تلو په کال باندې صفا چې کوم دی دا نخ کاری دا کاری دا دی کې ګټ کاری دا مروه کې نخ کاری دا وہ چاویلی دی راتا چې هغه او تم بالکل نخ کاری دامین زغیر ډکړه دی او کم دینا چې سیدہ حاضر منډه والے دی زاغیر پاراغي دعا میلین اخبرین ورته ویګا راډونه لګولې دي شنشنه دا علامت پتور چې حاجی دې لراج دې ورته په منډه دي وداغه منډه او دارنګ داغه په دمتل سایه چې سره کې نو صفانه شروع دي اذا کم سینه چې الله شروع کړی دا نو تاسو داغه نه شروع وکړئ عمره چې سره کې نو څه چلوږي عمره چې کې نو دې احرام وتوي اچھا مکی معظمه ته ورسې طواف وکړي او څه کړو لګي طواف نرسو سوږي سعی گئی تو صفانہ مروہ پورے مروانہ صفا پورے خدا کا مزل سڑے تنگی
داغه وجه دارا چې یو پاک سیمټ دي بل په کې سزا منډم نه مدا سپینې د بنی آدم تختی پائے صحیح طریقے سره چکے تو سپینې تختی پائے خدای ته تړي نه سره ګرمي جوړاوي یا ګرمه پټي وړي رخو ناغته وږي تکلیف نه ورته صفا مروان چې منډه وي هغه نرسته ورته واچي چې هغه مسله سره شي دغه چې شروع شي آل تلل شي لا یو چکر شي چې بیا راشي نو دوا درې څلور پنځه شپږ ختمي یو بګم ځوانه په مروا باندې او صفا نه ختمي شورو صفا نه وہ چکر مروا باندې چې کړه د سایه پوره شو نو بار دیوږي مروا بالکل دروازه سره نږدې واغه وخت اوس ترمیمات دی وږي شي تو بار چې سره یوځي نالته کې رنایا نه دکان نه ځان حلال کی اور بیا راشي بیا یا دورا کاتمونځ کی اور لګي روز نو عمره احرام دی په عمره باندې زیات سے زیات یو غنټه ټایم لګي اور حج باندې بیا ورځې ډېرې لګي لکه چې هغه اتم ذل حج نه شروع شي 8 9 10 11 12 13 حج پر ورځيږي کله بګي اورات کم شي دورسه وونه ها منډه خو بهشته خو خلک نه وي ولا غزنانو دا خلک دروغ وي دا ځان له ساتي غانې کتلې دی بیا دا ډېر پوي دی کله وی دا اثر دی او دا ډېر پټون کې دی خپل نیټینګ دی دا نه دین جوړ دی نه صفانه چې شروع شي د صفانه مروا یو دوا درې څلور پنځه شپږ وو انته ورته اتم باندې چې واپس راځي شروع ول صفانه ختمي کې په مروا باندې دا او اشواط کی وہ چکر دی دا چکر دے طواف دے یہ چاہ دے صفا مروا دا اللہ دا دین دا نفو ندی دا اللہ دین علامات شاعر اللہ بیزتی میں نہ کرے دے گری بیزتی میں کرے داریں گے عالم کہ متبع سنت دا بیزتی میں کرو من شعائر اللہ موحد مسلمان دے عالم دا بیزتی میں کرو قرآن دا شاعر اللہ نہ دے کعبہ دا شاعر اللہ نہ دے نبی دا شاعر اللہ نہ دے دے بیزتے میں کرے قرآن و معاہدہ کی دیر پارا حکم گئی لا تحلوا شعائر اللہ دا اللہ دا شاعر بیزتی میں کرے ورنہ اللہ دا دے خپل بدل اخری دیا شاعر اللہ تو بیزتی گئی انتقام اللہ دا غیب خپل اخری دیا فمن حج الویدان چاچے حج کو دا بیت اللہ اوے تمرا یا عمرہ کولا فلا جناح علیہ دا غی غزوہ کی اغلا ہوگا نا اذا وہ گناہ ہی گندے نو قرآن سے کہ گناہ نہ تھی گئی تو گناہ نشتر ہے فلا جناح علیہ نشتر ہے تو گناہ پاک بانے آئیں تو وفبہما چیدی پمیت کی منڈے ہوئی ومن تطوع خیرا تطوع خوشالے دو تطوع خوشالے دو یو کار ته خوشاله کی تطوع بیا نوافل ته وي بولے وای هغه انسان په خپل مرزه کوي ومن تطوع او چاچه په خپل خوشاله باندې وکړه خیرن سنی کی چاچه په خپل خوشاله سنی کی وکړه فإن الله شاکر نبشک الله بدل ورکون کې راغی علیم پوهه ده الله شکریہ جانا راغی خوشاکر پدې معنی باندې کتا سکار کرے اللہ داغے نے انکار نہ کی اور آگے بتا رہا بدل درتے ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى داؤس زجر دے آگا چاہتا چاہیے حق پٹئی بے شک آکسان چاہیے کتمان کرے داغے تو پٹئی آگا تو چنا دل کری دے آگا منگا میل بینات والهدى دلائلنا و ہدایتنا من بعد ما بیناه للناس رستو دینا چی بیان کری دی منگا خلقو دا پارا سل کتاب پا کتاب کی دا اللہ پا کتاب کی یہ چیز بیان کرے شوئے دے
یو سره دا غیر پټولو کوشش کوي، اولئک یلعنهم الله، دا کسان پدی باندې والله لعنت وای، ویلعنهم اللائنون، اور لعنت وای پدی باندې لعنت وای ان کی ملائک به لعنت وای. پتا ته لعنت دی الله یو چیز د بیان د پاره لګل وتا سو پټکلو، دا د لعنت باعث ده. حق مو پټه څه حق یو وای. الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب عليهم. دا د عالم د توبې شرایط دي. حق تو پټي امی سره نه حق پیژني، نه د حق داعي او نه حق پټوي، دا غلطه عالمان دي. عالم نه غلطي وشي نه غلطه پکارداري چې هغه توبه او باسی خپل اصلاح د مکی خدای تبیین دی چې زماره پلان کیږي غلطی شوی و. دا تلقین یو کس سبق ہے ځان په خپلم پر عمل وکړي. او زمون خلک تا نه معافي کته دا وایي چې دا خبره ما پلان کی وخت لوا، اوس ما تحقیق کو خبره راته نه راځي دا تا بشمیره خلک خلق لګي وای د خپل کار وایي. الا الذين تابوا، مگر کسان چې هغه توبه او واصله واصلو خپل اصلاح وکړه. دعوا به توبه تر دغه پوری توبه او باسی خپل اصلاح، لیکن عالم پسې او خلق رواني کوي. هغه په منبر خبره کړې دا غلط شوی دی. اوس باید چې په منبر باندې سم خبره وکړي او دا وایي چې پلان کی وخت کې معنا غلط شو. تحریر کې بالفرض جو خبره غلط لیکل کال پس وګاله پس پوښ چې تحریر غلط، لیکن شرم ته نشته ده. کله الله او رسول منی تو صفا خبر اعلان دیولی کی جماع پلان کیجئے کہ دا تحریر زمانہ غلط شو گناہ بنے گا. وبینوا اقبل تبیین کو یعنی غلطی او کو دلا فاولئک اتوب علیہم. دا بگے مسئلہ دا بعض عالمان کوئی بری چې مانا غلطی شوی دا، لیکن هغه د تین رجوع نه کوي او کو رجوع کې نو ګټ کیو یا قرآن چې کوم دریم شرط لګول دی هغه پوره نشي نو توبه قبول شي نه. توبه والا یې قبليږي چې تابو واصلحو وبینوا. پدې کې یوم کم وبینوا نو اتوب علیهم ولا وعد نشته. کاش چې زمون خلک صحیح شعوری قرآن باندې عمل وکړي. ایک صاحب نشته زماګانو کتابونو کې ما بشمیره ځینو رجوع کړو. مسنون اذکار کې ما لیکلي او دعا مخفل عبادت موږ مشکات کیوله موږ ته تحقیق نه وکړه. کله چې ذهن تحقیقی شنه هغه حدیث منکر دی اما واضح ولي کہ اللہ حدیث ضعیف دی اے پدې دعا هو عبادت. دارنګي سړی چې بار لفارغ شي یو دعا کوي خلک الحمدللہ الذی اذهب عني الاذى وعافانی. کمزور ہے روایت یہ پدے غفران کا زیاد صحیح ہے. پدے سے فرق نہ ورزی اس فرق نہ ورزی. تو صحابہ کرام بارے کے حدیث ماری کرو ان کی شفاعت کی بیان آگے رجوع ما علمی جائزہ کیوں خدای دا حق پرست طریقہ ہی پدے سے فرق نہ ورزی. یو سړی به زیات دا وایي چې دې تر اوسه نه پوهېده ماړه که څوک تپوس کړي ورته زه اوس هم نه پوهېږم. دا کلي علم دعوې کول تاسو خبره خو نه اس پته نه لګي. یو سړی چې الله حاضر ناظر ګڼي او قیامت تسلیموي ناغه ته د خپلې غلطۍ په اصلاح کې د شی رکاوټ نه وي. نو دا ځان ته مو مخې ته کوي چې خلک بس وایي کہ تو خے جانے واغند نہ خلق تو مسئلہ دے چ خراب واغند نہ بیا خلق تے پکا میں کہ خوشحال ہوئی دا بت دے لوگ کیا کہیں گے یا مستقل بت علامات کہیں خلق بس ہوئی خلق بس نہ ہوئی زان اللہ تو جواب دے ہوگا نے خلق مختلف وانا التواب الرحیم اور یقینا یمزو تو وقبل ان کے مہربان ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار تخفيف اخروی کفار
بشک کسان چې کافران شوي دي کفر یې کړی دی او مړه شوي دي په داسې حال کې چې دي کافرو دا کسان علیہم لعنت اللہ پدید اللہ لعنت تے دا ملائکو دا ټولو خلقو ہمیشہ ہمیشہ وہی پدے گے نبشیس پکورے دینا عذاب نبدی تا محلت ورکولی شی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ سلورم باب دے دینا دے میں سے عذاب ازی آیت 176 پورے پدے کیا اول دعوت توحید دا یعنی بحث در رسالت کی دعوت توحید ذکر گئی دینا پارا چتا پدے پوشے کہ رسالت اصل مقصود سے شرے توحید پدے میں دلائل پیش کی عقلی اور سر متعلقات وینو ان فی خلق السماوات والارض خلق السماوات ومن دلیل اختلاف اللیل والنہار درم دلیل والفلک اللتی درم انزل اللہ من السماء ماء سلورم احیا بیل الارض بعد موتها پنزم بث فیہا من کل دابہ شپغم تصریف الریاح هم سحاب المسخر بین السماء والارض اتم یو آیت کریمہ کہت دلائل وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ الہ معبود تاسو الہ واحد اعبدوا ربکم سلیتوڑی یہ رہی نا خبرہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم ولی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ معبود تاسو اکیو معبود دے لا الہ الا ہو نشتر معبود سوا داغنا بلسوک اغار رحمان دے الرحیم دے دلائل گوروس ان فی خلق السماوات والارض یقیناً پیدا کولو داسمانو نظمکے کے عجائباتو کو رہے اللہ سنگ پیدا کرو سمرا کمالات تی پدے کے سمرا قدرتوں نے اظہار دے واختلاف اللیل والنہار و پاڑو راڑو دشپے دروازے کے شپار وز اڑی راڑی شپا اگدی گی روز لنڈی گی روز اگدی گی شپا لنڈی گی روز گرمئی شپا یخی کل شپا گرمئی روز یخی دروازے رنائی رشپے تیاری ناٹول اختلافات مراد دی اختلاف سرا تو دنیا کی رنگینی را دی مصیبت خلق اختلاف نے وشے جو کرے کہ ٹول یو شانتے والے رنگینی وکم دے تو ذوق شعر دے یاد دیکھا اے ذوق اس جہاں کو زیب ہے اختلاف سے گلہائے رنگا رنگ سے ہے رونق چمن گلہائے رنگا رنگ سے ہے رونق چمن مختلف رنگن والے گل نیو دیشی تو چمن کے کلارش اے زیب اس جہاں کو اختلاف سے اختلاف نہ چکم دے پدے جہان کے کلارا تاسم رخ کلارا جسوک رف الیدین کی سوک نے سوک امین بالجہر کی سوک بستر دی اور چالاح دلتے یخی چالتے یخی چادرون کلی کلا وسعت سے پدے کہ تبلیغان و خوارا خرا اغیوی دا ٹول دا پیغمبر اداگانی دی سنتون دی اور رسول اللہ دا اللہ محبوب ہو اللہ غوالی چی زمان دا پیغمبر ہر اداری پا دنیا کی بندائی تو بدو خیر دو خبرے کرو تو بیا پھر زمو کھلے گئے باللہ مخرانی ادھر فلے دیر انہوں کو دو کو ادامین بالجہر کو دبستر ذوق کوئی اس جہاں کو زیب ہے اختلاف اختلاف تمہیں لوگ گناہ رہے البتہ اختلاف کو بنیاد اختلاف گناہ رہے قرآن سے دیکھیں اختلاف بد بیان نہیں اگر 10 کے دن جس طرح اختلاف پیدا ہو داغے کو وجہ تو 1.5 اینٹ کی مسجد جوڑے تاسخی کٹی جگہ کرو اللہ معاملہ دے اس خراب ہو گیا اختلاف و بنیاد اختلاف ہو گیا واختلاف اللیل والنہار لیکن سمرہ فیدی دی رشپے و دروازے اختلاف والفلک اللتی و پاکشتے کی تجریف البحری چگرزی پدریاب کے بما ينفع الناس دخل قد فیدی دفارا اور پاک سے کی چراوری اللہ من السماء دفرنا من مائن صوبو متازقی پائے بانز مکا بعد موتیا داغید پج مردگین اوستو مڑاویشی ریز مکا پیداوار نہ چاہی ایتے موت کے لیے وبث فیہا خری پدے کی من کل دابہ ہر قسم زندہ سر کل ما یدب علی الارض
هغه شی چې په ځمکه باندې ګرځي هغه ته دابه وایي. وتصریف الریاح او پاړولو راړولو د هواګانو کې علم صرف ته علم صرف وایي. ایک صيغه اړی راړی فعل فاعل مفعول ماضی مضارع امر نه اړی راړی تصریف صرف. والسحاب او د وریځ کې المسخر بین السماء والارض. د مسخر دا مفهوم خلک عجیب بیان شي سوئی انسان اور تذکیر کائنات اگر تب ایسا کائنات مسخر گیا گپ لگے کہلے وہی انسان وہ مسخر کر لیے سیلاب تیرا یہ بیا ہو زے گورے دان لا گم ہو تذکیر دا مطلب نہ رہے کرس کو میں خطر ہے دیوی انسان نے چاند کو مسخر کیا تاکہ شریع لفظ ہی تو تذکیر دیتے نہ ہوئی. تذکیر مفہوم دارے کہ اللہ یہ نظام جوڑ کر اور کائنات کی سمر اشیاء چیز آگے نظام تابع کی تذکیر کائنات دے تو بھائی داستا مسخر نہ دی دا اللہ دخل نظام تابع کی تذکیر نہ ہو. تو چلو میرل پر میرا ڈیم تلڑم نہ پاگے لکلی دی وسخر لکم الانہار حالتا ہے ملا سے وہ ماسرہ گردر نہ مارتے میں دا دیتا بیرے اداروان کی دینا ماتے ہوئے نہ مارتے ہیں رستے بھی مٹیا دے گئی دا بس پیل اچھا مرے کے پڑے چول رہے یہ تو پتی دے ہمارے مٹیا دینے گئے راز جاتے رہے دا اللہ کتاب دے دا پارا نہ دے جتے پڑھے لکھا ہوتے نا خبر پر تقوی باندھے لکھا جس کی راضی ہے پھر لوگوں سے پاس مٹیا دے گئے. مسلمانان دخل کتاب بھی جتی پخپل ہے بیا اور تماد آوے جو سخر لکم الانہار سے مطلب سخر اللہ دخل نظام تابع کی لکم تاسو د فائدې لپاره الانهار نیرونه دا نه وایي چې انهار تاسو تابع دي انهار تاسو تابع دي دریابونه تاسو تابع دي نه وسخر لكم الانهار سخر لكم الانهار اللہ مسخر کړی دي نو لکم کې خلق دا وایي چې ګندا زمونږ دي لکم نه لانتفاع فائدہ دے انسان آئے دا نظام سے کم چلی گی دے فائدہ چاہتا رہا انسان ترا خالق تو ہم تذکیر کائنات تک مفہوم دے چونکہ قرآن کی وجہ کی دا شعر آگل دے پری ویٹو دا آیتوں کی وجہ چلے والسحاب المسخر یا غوریت یا مسخر دا اچھا مسخر دا اللہ مسخر دا اللہ دے نظام لان دے گا چلی سنگے چلی تو دریاب نہ بڑا سجد آگا بڑاس دا وریت شکل اختیار کی داغے وجود اسفنجی تاکہ جدا قوم دا اسفنج جسمی اور دا رنگی دا وریت جسمی پدے کو بھئی نو کله چې دا ګرمو خطو ته للی شي دا غي تحلیل شي چې کله الله غوړي اوریدل شي دا یو نظام دی یعنی هغه وو چې هغه دریاب کی الله هغه بیا وچتی کی برا وی ورې نه بیا دریاب تراشي انت نه بیا وچتی کی دا یو چکر دی دې چکر فعل چا درا انسان درو دلته کې باران نوريږي بل فرض موږ وایو قحط دی ٹھیک ده لیکن اللہ خپل ازمکه تباکی لانا پدې وجه ازمکه کې چې د اوبو څومره ضرورت ده الله بل ځای پورا دی خیر دا هغه کې وقح دي لیکن د اوبو قلت بنئ ازمکه کې چې څومره ضرورت ده نه الله بل ځای کې اوبو پیدا کی د ازمکه د هغه توازن یا یو سبل سره لپاره دا الله نظام ده صحاب چې هغه مسخر ده کوم ځای مسخر ده بین السماء والارض دا اللہ دا نظام پابند ہے اگر ظلم نہ کرے دا آسمان اور زمین کی پمیز پدے ٹولو کسی دی لآیات لقوم یعقلون آیات دلائل توحید آئے قوم دا پارا چدا عقل نکا رخلی تو مطلب ہے ربوبیت چدا چاوی تو بندگی دا گئی تو خوراک کاک نظام چا جوڑ کر رہے منگا دا جن نظام چا را کر دے منگا تو بندگی دا گئی ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله زجر مشرکین ہوندا اور بعض خلقوں کی عادت ہے يتخذ من دون الله اندادا چې جوړي سیوا د الله نه انداز عقیده لري
دا اللہ نے سوا دا نور و اندازو دا نور و شرکاو یحبون ومغی سر محبت تی کا حب اللہ پشاند من دا اللہ تو پوشوی چی عقید شرکیہ کرے شروع کی چکرے او مخلوق سرا دا اللہ غند من شروع گئے من بکے لیکن دا من وزان لحدودی ریبانے مون بار بار کوئی دوری ہے یہ سڑی پلار سر امی نہیں استاد سر امی نہیں زوی سر امی نہیں لور سر امی نہیں خود سر امی نہیں اور مور سر امی نہیں لاٹول محبت نزان لزان یہ سڑی چپل خیر سر کم امی نہیں آشان مینا مور سر گولی تھی جب حرامی یہ مور سر آشان مینا اور چکم امی نے مور سر ہی کیا امی نہ خود سر ہوگی نہ خدا پہ طرح رکھیں دہاری مینی انداز زان لزان لگے دہاری مینی انداز زان لزان لگے پدی و جاولیاء سر محبت پئی پیغمبران سر محبت پئی لیکن اب دا اللہ دمینی نہ کتئی کہ یو سڑے دیل دا اللہ مین ورکی لیکن دا اس آتی عقیدہ کہ سنگ اللہ حاضر ناظر دے دارنگی رسول اللہ حاضر ناظر اور سنگ کہ اللہ عالم دے پغیب ناصر رسول اللہ عالم دے پغیب دا شرک ارتکاب ہوگا وہ اللہ پر صفت خاصہ کی مخلوق شریک ہو اور دمین دا وجہ شریک بریلیان للتے یو سوال کیا غزارے کہ دا دمین دا وجہ کی دا خلق دا کہ شرک نہ رکھ شیخ القرآن دیرہ پر اڈر جواب کئی اگر بارے جوابونا دیر مزیداری اگر وہی طالب استاد دے وصلے را گئے اور تے جماع خدا طلاق کرے گا یو دعا دے میں اور دے نہیں طالب استاد ورتے جب طلاق کرے یا ورتے جماع ورتے مین نہ ویلی نہ ورتے تے مین طلاقی اگر پلان نہ وائے مسئلہ حل گئی ان استاد پر خیال کہ سڑے پر مین کی خضر طلاق اور کی نہ بنا واقعے کی کیونکہ سڑے مین کی شرک شروع کی نہ آیا وہ شرک نہیں اور بلّہ کی طاقت اور معلوم ہے کہ شرک شروع شوے دے پہ دنیا کے ناغت دے مینی دا غلو نہ شروع شوے دا نفرت نہ شرک نہ شروع کی شرک ہمیشہ شروع کی دا دینا جسڑے دا مخلوق سرا دا اللہ دا الوہیت اور دا غد ربوبیت محبت شروع کی راو نہیں یحبونہم اگی سر مین کئی کا حب اللہ پشاند من دا اللہ والذین آمنوا آگتان چی ایمان روڑے اشد حبا للہ اگی خصیا سخدی پمین دا اللہ کی یعنی کم کسان چی مومنان دی تو داغی چی اللہ سر کم محبت سے اغیر مخلوق سر نہ دے بولے اللہ دا عبودیت دا الوہیت اور ربوبیت محبت ورگئی مخلوق کے دولوہیت عبودیت اور ربوبیت محبت میں تک خبر ہو وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ لا تخویف و فروی دے آیت لکھ مشکل ہے وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ اول وَلَوْ يَرَى شرطیہ جملہ ہوگا وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا او کچری اوینی آکسان چه ظلم کرن اوینی آکسان چه ظلم کرن سو اوینی جزائے شرط نشتر ہے حالا ترو بس وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا حَالَ أَنفُسِهِمْ حَالَ أَنفُسِهِمْ او کچری اوینی ظالمان حال دخل ظالمو او کچری اوینی ظالمان حال دخل ظالمو دا بکل بھی نہیں قیامت کی وہ بھی نہیں کرنا اذ یرون العذاب آکرچ بدی عذاب وینی دا آگے پار ظرف سے حال دخل ظالمو بکل بھی نہیں کرچ بدی عذاب وینی دا قیامت کو رس لعلموا ان القوة للہ جميعا لعلموا دی وخا وخا پوشی یقیناً ٹول قوت یواز دا اللہ دا پار دے دامو چی چاہترا مدد شویل چاہنا میں داتو نا غفل اگیت تو سو قوت مستر لعلمو ان القوت للہ جميعا دا آسان تاویل لے ادھے کہ منگا دولہ زیادہ تاویلات کو
دا ټول آسان تعویل نه دا عوام د ذهن مطابق ته پیچیدگی بدی کې نشته ده. او کچره او ویني ظالمان حال د خپل ځانونو وکړه ویني کله چې عذاب ویني لعلموا ان القوه لله جميعا لبخاوخا پوشی چې یقینا ټول قوت یوازې الله د پاره ده وان الله شدید العذاب او بشک الله سخت عذاب ورده دا اذ يرون العذاب عذاب بکله ویني تخفیف اخروی کی صحیح کرتا اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا عذاب بکله ویني کلا چې بجدا شیا کسان اتبعوا چې اتباع کړی شوی و په دنیا کې شرک چې خلق کی دا غیر دو طریقې دي. یو طریقه خدا را چې خلق د باز نیکانو په باره کې د غلو نه کار واخلي، یو دا طریقه. دیمه طریقه دی چې باطل پرست خلق مجبور کی په دی باندې چې زمونږ اطاعت شروع کړي، عبادت شروع تک فرائض وغیرہ عقیدہ چل کړو. اوسم پیران دو قسم دي، یو نیکان پیران دي ناغي ځان چاته نه کوي، دعوت نه ورکوي خلکو ته چې موږ نه بیعت شي. ناکار پیران هغه خپل قیمت بڑھاولو لپاره کوشش کوي او هر چا دعوت وي چې زمونږ دروازه خانقاه هر چا لپاره کولو. پکار دی چې وسړی راشي هغه دې ته نه ګوري دا سړی مسلمان دی که کافر، سنی دی که شیعه دی، اهل سنت والجماعت دی که قادیانی دی، بس بیعت پکار دی. بیعت کیوں شي نبی پاک باندې تنخواه مقرر شي. دا ناکاره قسم خلق قرآن داغی غنده نه کوي، داغی ترتیب دی. استبرأ الذین اتبعوا کلا چې بجدا شیا کسان چې تابعداري یې کړی شوی وا من الذین اتبعوا دا کسان چې تابعداري یې کړی وا متبوع او تابع به یو بل جدا شي. دا عذاب دې دل ورته وراء العذاب دی عذاب ویني وتقطعت او زری بشي به الاسباب دې د من تعلقات. دنیا کې د پیر او د مرید د شاګرد او د استاد چې کوم تعلق ہو غیر شرعی امور کے د گناہ په کارونو کې او زری شي. وقال الذين اتبعوا وایبا کسان چې اتباع کړي وا تی بی عین تبع ممتی بی و عین متبوع تی بی عین ګډوډ دوی نه طبيع ګډوډ تا مریدان خپل پیرانو په ځای لکه د ګډوډ رواني زره طبيع وای وا کسان اتباو اتباع کړي وا لو اننا کرتن کاش دې زموږ د پارا دنیا ته واپسی فرتبرأ منهم نمونږ باندې نه جدا شو کما تبرؤ منا لکه څنګه چې دې زموږ جدا شول. کذالک یریهم الله اعمالهم دارنګ الله بخیدی تعمل ندی حسرات علیہم افسوس تو ان کی وہی پر اعمالوں دا موږ ته الله د آخرت یو ریزلټ او نتیجه وښودله. د دې مقصد به صحیح ابدای چې دنیا کې موږ وګورو چې موږ کینو چا سره پاسو چا سره عقیده چا ناخلو عمل چا ناخلو پیر و مرشد سوک گنو استاد سوک گنو تعلق چا سره کړو. د دې آخرت د سزا د بیانولو مقصد دا دی چې دنیا کې موږ د سوچ بچارنا کار واخلو. پدې کې چاره مو متاثر کیږي چې ما د پلان کی دعوت راکړو ځکه زلال انداکار مو ځکه چا سره وستا پدې قبر کې جواب نه کوي. پدې معاملې کې هر سره با بصیرت وي او خپل بصیرت مطابق دی ځان له دلیل او حجت وګوري. ځکه قیامت کې نه ز پکارېږم او نه ته زما پکارېږم هیڅوک دیو بل نه پکاري. پدې باب کې سپینګری پینستر کې کېدل پکار دي. حق او باطل په باب کې ځان سپینستر کې حق معلوم کې جدا حق دی اچار چا سره یو اخله او باطل چې هر چا سره کا مونږ سره یو قدم استادانو سره یا پرې دی باطل له الله وسکار سن کې اوسړې دا وي چې سوزو هم دا ټیک نه معاملہ خراب شو. دې باب کې نرمه ضرورت نشته. خوب چان پټک کې ځان الله خپلول پکار دي ځکه چې قبر کې زمونږ هیڅ څوک پکار نه راځي او په قیامت کې هر څوک راځي نه. ولي يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه. په دې وجه چې په ترنګ کې مراده
تین تو یار دپا رہا وہ رنگ برنگ کے مرا زان نے انتخاب سے یوں گا تمام بخارجین من النار او دیو دور نہ وتن کی نہیں یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا دا چونکہ بنیادی صورت سے پدے وجہ قرآن مجید تاوس شرک فعلی تمبوزی یو شرک داخلی دا سڑی پزر کے شرک راشی پھر علم پھر تصرف پھر دعا پھر عبادت دا شرک داخلی بیا شرک عملی کے تحریمات دا غیر اللہ راشی دارنگی نظر دا غیر اللہ راشی پدے مسئلہ زان پویل غوری تحریم منی یو شے حرام گرد بائی سزن راضی چاہا اللہ حرام کری لکہ عام حالاتو کستے مردہ رکھ کدھر تحریم الہی نہیں شویلے تحریم الہی دان لسیز تحریم الہی دائی تی او حلال چیز اللہ پا بعض اماکنوں کے اور پا بعض حالاتوں کے پتاوانے حرام تحریم نہ رہے لیکن اخکار کول حلال نہیں کہ حرام نہیں حلال نہیں خو چکر تے احرام اتڑے حالات بدل شو اس پتاوان اخکار کول حرام دارنگی سڑے حرم تو رسی پا حرم کے دے اخکار نشی بولے تحریم نہ لسی دے پا عام حرام کے اور تحریم کے فرق رہے تحریم کے اللہ پا بعض حالاتوں کے یا پا بعض اماکنوں کے حلال چیز پتا حرام یا روجے تو گو رکھا روجہ کے خوراک کاک اور انسان سرخ پلے بی بی دروازے اگے سرا جنسی تعلق ساتل دا حلال نہیں کہ حرام نہیں دا تحریم الہی دے یعنی نور حالات کے دا جائزو روجہ کے دا سحر نوالے تر ماخاں پورے دا حرام کری دی دے تحریم الہی دے تحریم الہی پر مقابلے کے تحریمات دا غیر اللہ بڑا مقابلتا نہیں غیر مسلم مشرکین حلال سزنا پزان بن کی ولی بن کی بعض مقاماتوں کی بن کی بعض حالاتوں کی بن کی دیر پارا چ زما معبود یعنی غیر اللہ زمانہ خوشحالی یاد یرینا یاد آگنا ثواب امید نہیں لیکن یہ پیر نو یری کی بابا نا تو سب ہوئی پدید ہے کہ اخکار کا ول حرام دی ممنوع بابا اخکار تو سکھ نہ پری بابا رفل کفن مالک نو ہے اخکار مان داغت سے اختیار دے دادغت جو شیطان پروتی اج سوک داغے خلاف ہو کہ ناغا والا نقصان ورکی تو شیطان کار دارے کہ اگر انسان عقیدہ بربادی چلتے ہو دے با چینئی نا منصوب شی بابا تا بابا چینہ پہے کہ میانی نا بابا میانی داغے اخکار بیا ممنوع دا شرکونه په خوا ډېر زیات ډېر هغو کې کړي وو تیری پېژنئ تاسو تیری نه تیری میاګانو والا مولیانو والا تیری تیری به ورکوله په خوا د یو کلي خلکو په تاسو یو ګورئ نو تیری کې هغه ځمکې به ورکولې چې هغه 2 کلو په منځ کې متنازع وي دا چې زمکی چې پاغې د یو کلی او د بل کلی ترازو بوا نو د یو کلی او د بل کلی خلک بکینا صلی الله علیه مولا صاحب لا یا پیر صاحب لا میاں صاحب لا سیره ورغله نو ما ته یاد دي دلته اوسم سیره سره زموږه ته هم سیره چې کله خلک پاغې تل په سیره باندې نو سپلای و باسلې په دې راغې نه پورې وتر به اخته سندلې کیا سینا تو سیرے تو شیر آپ خدلی نہیں بدری دا جب مخلوق نہری گی نا اگر ایک قسم مصیبتوں نے گرفتار دا قسم خوف خدا اللہ نہ بغیر تو سیرے پر بارے کے دخل خدا تو سور دے بھائی خان کے دخل تو سڑے ہوگا نا اب بارے کے دا مشہور تھا جاگو تاغین سیرے وقت سڑا نقشہ تو رکھا نا ہاں
اگی بارہ کے دا مشہور دجلاغی وگی و خلق ماتو دس پہ گدر جب چامل کرو ندی رو چکرے رہا تھا وہ کی فا کے نہیں گدرو لے وہ کے ماتے داخلے کے ورکڑ دیر پا جو خلق تو خریدا کہ دے سے رہے تمہیں لوے زور دے کہ سوک دلتا کہ وہ کے ماتی دا جل وصل کی یعنی بالکل دا اللہ الوہیت آگے اختیاری ورکڑ دا تحریمات دا غیر اللہ دیر پخوانو وہ سمجھتا رہے تاری گلی کے جو سڑے ہو تارے نزے رشتہ دار نا بویل کہ دو فلم تا ملے کی وہ چکا لڑا ملتا کی تو پیر صاحب راتا کا طلع داغا دا شرم دنا پاسے دا یعنی بالکل دا اللہ رب العزت آغا صفات دا اللہ رب العزت قدرت آغا دا مخلوق دا پارا ثابت اللہ پارا کوشش کی تحریم دا غیر اللہ ہوئی اصول اسلام داری کہ تاثبہ تحریمات الہیہ قدر کرے لیکن اللہ فرمائے لی کہ خوراک کا اکبر دروازے پر روزہ کی ممنوعی تحریم الہی دے ممنوع دے وقت قدر کرے یہ اصولی سر اخبر بی بی دا روزے نیولے دا دروازے دا ممنوع دے وقت قدر کرے یہ اصولی حالت دے احرام کے دے اخکار کو لشی قدر بقید تحریمات الہی اخکار ونک اور تحریمات دا غیر اللہ بہت تک کرے انہا ماتا ہے خلق و طبقے جی بائی دا ایس نشی کو رمائی جب ریکا سکو نشی کہ تے پریکے اور تکلیف میں لوشی نشی انتا دا وسو وئی تاکہ ایمان نشتا انہا کم شیچ دا ایمان علامت و خلق واقعی دا ایمانی بل شروع یو دا قسم خیرے تحریمات الہیہ اور تحریمات غیر اللہ دے سر اوبل چیز دے اغیت النزور بھئی نزور الہیہ اور نزور غیر اللہ آدھے بالکل اپوزٹ یہ سڑے منخ تو کی تھی کہ فلانے کارش ہو زبر پیر بابا ظلم چیلے لال کو والا نہیں با نہ یہ مسئلہ پو اسی حرام دی دا منخ غلط ہے دا بالکل لدے اپوزٹ شو دا نزور غیر اللہ اب نہ پورا گئی البتہ نزور الہیہ وہ پورا گئی دے مسئلے رپا اصل رہے سورۃ المائدہ رہے لیکن تعارف ضروری اس کا نامہ تفصیل کرو گا تحریمات الہیہ اور تحریمات غیر اللہ پنجاب کی بھی تحریمات غیر اللہ سارو کی صاحب سانڈ ورتو بازار کے سانڈا گر دی غٹ ہوئے گر دی گٹ گر دی اور کم دکان جیسے کوئی سو کر سوئی نہ دا تحریمات غیر اللہ تحریمات غیر اللہ اس درہ ساروے حلال لیں لیکن دا مالک دا ملکیت نہ ہوتے تو فرمت وجہ لگا دا مالک دا ملکیت نہ ہوتے اس پکار رہے کہ آگا دا مالک دا ملکیت نو دن بے ہوں گے استعمال ہوتے اور شرعان دا آگے دا احانت حکم دے قرآن دے دا مسئلہ شروع گئی یا ایو الناس ایمان والاو کلو مما فی الارض خرید آغنا چی دی پزمک کے حلالا طیبا میں نے لے گا بعضیہ تبعیضیہ ٹول سزنا دا خوراک نہیں ہر پاک چیز سڑے فری ناجیبہ طریقہ جوڑا کرے دا سارے اسپیموں کے چے کم گم دے دا پاک دے کے پلیت سے پاک دے مجھو سرگی گنگی ہوتے خورے ہیں عجیبہ خلق دے دا باعث سزنا جائز بھی لیکن داغے کول دا مروت خلاف اسوک نہ گئی یا ایو الناس کلو خورے مما باج داغنا فلر دی جدی پزمکر کے حلالا طیبا حلال و پاک حلال آگری چا اللہ اور تا حلال بھی لی طیب دا مانا چاہے مزیدار دی وہ حلال ہے کہ حرام ہے حلال تاغو خیخ افرج کے نہ دیکھے اگر میں موسم دے تو چلو گی خاشی نے بیان کرے تو یہ باتیں نہیں چھوڑے تو یہ دا سر تعلق ہے کیا مزیدار ہے کہ مزیدار نہیں نو مخرج ہے تو یہ دے تو وہی چداغے دا حصول طریقہ جائز ہے ساروے حلال دے خطا پر دے ساروے راؤس پر حلال کر دے نہ تو یہ دے نہ دے کہ دو احکام شو یو حلال والے دے حلال والے دا مطلب کہ اللہ اور رسول غیر جائز ہو طیب دا مطلب کہ خاشوی نہیں
کہ پکڑ خاشی ہوتے خورے تل وگی کټه ولا خراب شي بیا زمون خلک کار سفري کنه پچم خوري هم له بوتل کې راغله اصلي پچ خوري کنه هم له بوتل کې راغله دې باندې ما پیسې ورکړي پکار راځي ته خېټه ته څور دی او هغه صاف ستوري ولې وجه دا غي دای چې دا غي نه وینه جوړیږي هغه وینا زمونږ د وجود د پاره بنیادی خوراک چې وینا صفاوه کولې وا مزیدار وا نو زمونږ قوتونه وسني او کله تا بیمار وینا پیدا کړه نو وجود کې فاسد ماده ډېر کړي اوس معاملہ خرابېږي بازار کې چې سیز واخلې ناګوره طیب نه یې مچان په بڼي سارے پرتی دې نه دا هم ته وي لکه وې لګا دا بتا تا انګريز نه خیراته ته قران کولې دي چې حلال خوري تکلیف پکې شرط ده طیب والے خټګي راغله هغه چاکو پیګيري بلې بدولې نه نو خاورې په نه کنه ساز عمل کې وګني وی لګا وی دا چې په چاکو ګریو نه په دن نه ماغستل دي چار پسند دا وړې وړې خبرې ښکاری خلکو دا لیکن دا وړې ندي قران دې حکم کوي بازار کې میوه خرچي کی ماته ماته زمون خلک څه وي اېدا غریبانه نه موږ روغ نشو راځي ته بیماری پورته وروړي خړې ماډو کړ اته یې ندي پاتې او شی چې خاصه نه تو یې پاتې نشه مروړه بچی بیمارے پائیوانے حیضب عورتوں سے لگی پائیوانے مجدہ گھر کو روپے لگے قرآن تا مختصر لفظ در گئی خپل سوچ استعمال کرو تزمہ کے نا بخرو ٹولنا بعض بخرو حلال ہو تو یہ ولا تتبعوا خطوات شیطان خطوات تو خطوتوں جمع ہے خطوتوں سے تو انسان چکل روان یو پمخی بل رسوی دا خپل چکلک دی چې قدم وي دخپے تقدم ہوئی تقدمون میاس کے رو قدمون میاس کے جگہ فاصلے یہ تو خطوت ہوئی ارے پختوں کے معنی کی پختوں کے طرح زمانہ والے نقش قدم ہوئے نقش قدم ہوا یہ رخپے لان دی باعث دونوں معنی مشکل ہی خطوہ بنے یہ اداخ پر آیا اداخ پگے خدا میاس دے فاصلے تو خطو ہوئی رخپے لان جائے تو نہ ہوئی دے صحیح مفہوم مشکل ہے نہ مانا نہ مانا خدا حاصل تھی کہ منگ تو شیطان نہ قدم نہ حاصل ہے اور نہ قدم ہو پی تو ہوئی گا پی تھا کم اچھی پزما گلے گی اگے قدم ہوئی وہ سب پوچھی ہوئی تھا تو کہ جو جب نہ بڑے جبے تھا ترجمہ کول صحیح مانو کہ ممکن تھا یہ مطلب وہی بس ترجمہ نہیں تھا ولا تتبعوا اتباع مکوے خطوات شیطان نے شیطان نہ قدمونو شیطان پہ روی مکوے انه لکم عدو مبین یقینا غسال پارا کار دشمن دے انما یامرکم بالسوء والفحشاء شیطان راشی ہوتا تو وہ فلانے کار ہوگا تو شیطان ہے سمجھو کہ یامرکم بس ہمارے وسوسہ چول حکم نہ رہے حکم ہے خوکتا تو کہ جدا شیطان نے بیا وہ تو دا پسر دیں گے انما یامرکم یوسوسکم بے شک آتا وسوسہ چی بالسوء والفحشاء بالسوء د گناہ والفحشاء د فحشاء سونا مراد شرک فحشاء نہ مراد زنا شیطان پدے ډېر خوشالي کی چې انسان شرک کی یا بدکاری کی اور بدلا جو آیا تاسو په الله باندې غسو چې پوهیږي پنا الله ته ځان خبره منسوب کوي په دې شیطان ډېر خوشالي وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا دا رد داغي په یو باطل دلیل وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ او هر کله چې دی ته ویل شي چا ته ویل شي تاسو چې شرک دي مخکې خبره چا روانه مشرکین کلو مما فی الارض حلالا طیبا مخالفت کی گئی سیاق سباق پر آیت زگا مجھے بتا تو خلق کو اعتراض گپ کری تو تخلق اعتراض کی جدا جی تقلید یاد ہے اللہ نہ ہوئے رہے گا اللہ بندے کا نا آیا ہر تقلید شرک دے
نہ ہر تقلید شرک نہیں. آگا تقلید شرک بھی چاہا تو نس قطعی کو مقابلے میں خبر ادا کرا تو تقلید نسو خلاصی کرے جو امام بخاری ہوئی فلان کے ایک کذاب دے ذخر ایک منی ہے کہ نہ منی تقلید سے تو ہوئی بل چاہ خبر منل بغیر د مطالبے د دلیل تاسو د امام بخاری نے مطالبہ کر کس دلیل دے دے خبر فلان کے کذاب تقلید نہ سو خالی کی نا. تقلید صرف صحابہ کرام نہ کہو لیکن جاغی پیغمبر نیک بنے گلی دو باقی ٹول خلق تقلید تھی تقلید نہ سو خالی کی نا افراد و تفریق میں گئے امی سڑے تقلید خامخواہ ہو گئی. یہ امی اہل حدیثی امی اہل حدیث آگا جاتی جاتا اردو ورزی تو شب انگریزی عربی نہ ورزی اور دے اہل حدیثی دے تقلید میں گئی دے جگہ میں ترجمہ نہ حدیث ہوئی تو سر سے دلیل لے کیا ترجمہ صحیح دے غلط ہو خدا عالم من اعتماد سے کہ نہیں سر میں تقلید ہوئی وہ دی ہوئی دا ابو حنیفہ تقلید شرک دے اور مبارک پوری تقلید شرک نہ دے دا انتہا پسندیدہ ایکسٹریمزم نے ایسے میں کہے تقلید نہ سوک خالی کی گی نا تقلید آگا گناہ دے جو سڑے پوئی گی جو زما امام دے دے کے دفلان کی نس خلاف دا اجتہاد دے آگے کہ تقلید گناہ دے باقی نور تقلید نہ سوک خالی کی گی نا بعد پھر آیت کریمہ یہ تقلید سے تعلق نہیں دا اصل کے پدے علماء اہل حدیث کے عالم دے نواب وحید الزمان خان لیکن لئی سب اہل حدیث نغال حدیث نہ دے اگر شیعہ دے اگر آتیزی دے دا پر کتابوں کی شرک موجود دے اگر دا سے عالم نہ دے جتا غطا اہل حدیث عالم دے محققین اہل حدیث اگر اہل حدیث نہ گنے زکاة چاہا دا یا علی دا ویلو قائل لنا فقبر کے ادیم قائل نے جو تپوس بکی گی جتا نبی سو تا امام سو اور دام ہوئی چکلا مہدی پیدا کی نمایو کتاب لکھے دے سیرت المہدی دا بولو اور گئے علی ونے لگری اگر دماغ پٹکانے کی نہیں دی بیزا ہے پدی وجہ دا سے قسم آیتوں تقلید سر لگی کہ اسلے دے امام ونفت تقلید دا نصف پر مقابلے کی گئی اسلے بالکل مشرک لیکن دائمو تقلید دا سے نہ دے دوکہ گئی خلق دائمو تقلید پاگے دلائل کے دے چپائے کے دلائل متعارضی عام خلق پاگے نہ کوئی پائے کے آئمہ داغی تقلید گئی اور آگی اجتہاد پاگی مور گئی دا اتنا پاگی لگول 100% غلطی دا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ ہر کہا جی تو ویلشی اتباع کے داغے سو کہ اللہ نازل کری دی وَإِنَّا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَانَا یہ دمان ذر اللہ پر مقابلے کسی ہوئی بل مونگ مانظر اللہ پسی نزو بلکہ اتباع کو مونگ دائے سو چی مونگ دلی دی مونگ پائے بانے مشران خبل اتباع دماؤن ذلہ نکئی اور سکئی داغے پزید اقبل آباء و اجداد و قبر پسی اولو کان آباؤہم لا یاقلون شیئا ولا یحتدون زیر نبل سوالی میں پلار و نکا پسی اتلے شی کلا کہ جی پائی کہ عقل موجودی احتدا پگے موجودی یو پلار دے اسلی یو نکے دے اگا عالم دے متبع دین دے متبع سنت دے موحد دے احتدا پگے اس طرح سب آگا پسے دے کہ بنا دے دام تقلید دے کہ بالفرض آیت کریمہ منگا تقلید خلاف گلوں تو آیت اول و آخر رہے وہ اتنا متعارض ہے لیکن تعارض نہیں تھا مخکنے چکم اتباع دا ناغب دما انزلا مقابل کے اور دا دیمہ چکم اتباع دا یا تقلید برتو ہے تو دا چیز دا عقل و دا ہدایت باوجود ہے دیکھیں تعارض نہیں اولو کان آباہم آیا دی بروانی پخپل و مشران و پسی اگر جی مشران دی لا یاقلون شین
چنپ ویل پیسې د دین باندې ولایت تدونه نغي هدایت والو ذات په خپل معلومه شو چې یو مشر په دین پوهېدو دیندارو او یو مشر هدایت یافته هم دا اتباع شته ادا جدا چې تقلید یو خلفظ نه ده ادا الله خبر تقلید خلفظ نه ده ورې تعلق زناور سره قلاده لگا قلاده منه مرے کے پڑے چول خبر نہ اتباع لفظ دی واقع ہے دا دیکھنا الفاظ لگا طلاق لفظ مبغوض ہے کہ نہیں شران مبغوض ہے کہ نہیں قرآن کے استعمال چاہے یا طلاق مرد دے دانا مسئلہ میں جوڑا ہے تیرا تقلید و عدم تقلید فلان نہیں تقلید دا نص پہ مقابلہ کی گناہ ہے عوام کاغذ احناف ہوئی اور کاغذ اہل حدیث ہوئی اگے ٹول تقلید ہے البتہ عالم بانے تقلید نہیں آغا عالم چاہا دلیل داغے تقاضا طائب ہوئی ہمیں سڑے ہو بخا بخا چاہ پسی تھی ہمیں سڑے دلیل پہ جنی نہ دلیل صحت و عدم صحت پہ جنی تقلید نہ ان سوگنا خالی کی ومثل الذین کفروا مثال ہے مشرک ومثل الذین کفروا او حال لا چاچ کفر کرے کمثل الذی پشان حال لا چارے ینا کو چا आवाज نہ کئی بما ہائے چاہتا لا اسمع چا ناوری الا دعاء ما سوا بلنا وندان ما سوا آواز نہ یہ سڑے ساری تا آواز کئی نہ ساروے ساوری بلنا اوری آواز اوری بل تو ہونا اوری یو سڑے حق پرست ہے باطل پرست دا سے باطل پرست چاغید شریعت مقابلے کے دا آبا و اجداد اقوال سینے پور نہیں ہوئی عقید راضی نا حق پرست آواز عقید نہ ہو رہی عقید روان یہ حق پر عقید شیطان اغفل گندا عمل کو لے کر عقید سے امید مت آتا البتہ تخبر ذمہ داری ادا کرو دین طرح بدل کرو خدا تم عمل راجدے براشی و زما خبر بو منی نہ منی سم ممبک منومین کاندی چڑا گاندی لاندری تحقنا فهم لا يعقلون ندی اڈوا قل لری یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم دا بیا رد کی تحریمات غیر اللہ اے ایمان والو خرے من طیبات ما رزقناکم دای پاک و سننا کم چ متعال درکلی مزیدار اور پاک چکم دی اللہ اغفر وشکر اللہ دا اللہ شکر ادا کرے لا شکر دلتا کہ امر دے دا وجود دا پارے کہ استحباب دا پارے استحباب دا پارے ہاں کہ شکر ادا کے سا نعمت بڑی دا مطلب نہ رہے کہ سڑے ڈوڑے ہوئی الحمدللہ انہیں گناہگار ویل پکار دی ورنہ کہ الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا الطعام ورزقنیہ من غیر حول منی مفوض کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون فجریات تو یواز اغلا عبادت کو ان کی توحید پھر عبادت تقاضا دادا جدا اس پر شکر ادا کرے لاغور سمرا لوی زیت شکر رسو بعضی سزنا اغا استحبابی درجے کی خدا گئے مرتبہ لوئی اگر جماعت جس راش دورہ کہا تو موس کے مستحب دی کنا مستحب دی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سڑے کوئی نہیں چاغراشی خطبہ ہوئی پیغمبر آگے کی نہیں وہ تپوس سے گئی تاموس کرے دورہ کہا تھا نہ اور تھی نہ اور یہ کون فصل ہے بس صحیح حدیث داما جتا تو سو ہوئے مادا ہوئے کہ اہمیت سے اخکار گئی میرے حدیث مفہوم نہ کرے کہ دے نفل عمل اہمیت کا رہی اور دے نفل کو مسلک جوڑ کر مسلک سے شو مسلک دا ہے جو سڑے راشی و امام خطبہ ہوئی میرے بدورہ کا تو خامہ کھا گئی دادا حدیث مذہب میں اور احناف وہ مذہب دے اگین اور درو ہوئے کہ پیغمبر کلا گئے سڑی موس کو نہ پیغمبر خطبہ ادرو لے ارے کہ گپ شپ ملک ہے دا حدیث مفہوم دا غنائے نہ دا اور نہ دا حدیث مفہوم صرف داو کہ خلق تے خودل کہ تحیت المسجد اگرچہ نفل لی خدا ہم یہ حدیث تقاضا دا غدا دانا جو تخامخا دا امام دا خطبے پہ وقت ورکا تک انا مطلب
او دام نه مطلب چې رسول الله داغه لپاره خطبه وکړي. حدیثونه په دې نظر وګوره مسله به سمشي، اوس په تعارض نه په حدیثو خدا ګوري نه خلک چې رسول الله دا خبره په کوم انداز کې کوي، داغه انداز باندې ځان په ول پکای. انما حرم علیکم المیتہ، موږ ته استادانو دې مثال راکاو صفر سره غواړي، زیرو عادت نه رہے گا، زیرو عادت نہ رہے، عادت کم نہ شروع کی 1 نہ شروع کی خدا صفر کہتے تھے اسے نخی طرف سے لگے تو سکی اس نے کی 0 1 0 2 0 3 اس نے کی وہ کدا خیر والے تھے کہ عادت میں خیر والے تھے کہ نبیا تو 2 اگست لاس پر صفروں کا نصب بھائی اتنا اور خلاف سے کہتے بیا تو بس صفروں کے نبیا لگے وہ دا حیثیت د نوافل ہو دے کہ بظاہر خدا زیرو دے صاحب اقبل اختیار دے لیکن داغی اہمیت دیر دے بعضی مستحبات داغی اہمیت دیری دلتم شکر مستحب دے لیکن اغیرے چکم علت ہو ان کندم یا تعبدون تو پدے داغی اہمیت والے دا وڑیرا ہم مستحب دیا حضرت دا مستحب دی ڈویل نہیں بگا دا مستحب دی لیکن ویلے دا اللہ دا بندگی ثبوت دے. انما حرم علیکم المیتۃ والدم، اس سے حرام دے تحریمات الہیہ، تحریمات الہیہ. انما حرم یقیناً حرام کړی دی هغه پتا سو باندې المیتۃ میتا مردار څه وایي هغه شی چې تا د ذبح نه بغیر لاغه نه ساوت. په دې عنوان بیا سوال کوي چې الله یې مړ کی را مردار غنه نه خوري اجتا سے مڑا کے نا حلال گنے ارے سوال اوپر اوپر سوال ہے سوال اڑو ہے نا تو ساروی پری بھی نہ کہ گندا مواد دی تاسے گندا مواد سے آپ پخول وسلم نہ ختم نہیں تو کہتی ہو ساروی مردار سے نا مواد داغے نہ نہ وتل اگر مضر صحت تے پدے وجہ داغے فل حرام کرے جی شی مونږ حلال کو نا گندا مواد ویني سره تیزه سره وږي ا دې وایي شریعت کې حکم دارې چې تاسو چاله دې تیرې اچ ساروی دې حلال کنه وای ویني سرانی دې نه پرېږي دا کله ټوپ یو کسر مکه لرا بغي دې را پارا چې گندا مواد په شدت سره بهر وځي. سوال لاغي غلط دی دې را پارا د ذاکر نائک وره تاسو ذاکر نائک دې بات په کوم جوابونه کوي هغه واقعي جوابونه دي. دا یو سړی امت کې کار وکاو هندستان کې متقی عثماني دې ختم کافر وي چا وي ډېر مزیدار خلک دي ولې ورته کافر وي پینټ شرټ یې جوړي پینټ شرټ یې جوړي او ټای یې جوړي راته چې کوم لباس چې ولا پیغمبر جوړو څنګه خندا او هیتا چرته کې د انډیا کتل دا انډیا والے څنګه جامې دي څنګه تبلیغیان دي تبلیغیان چې کومه جامې دي دا انډیا تہذیب ده دې اسلامي لباس دی اسلامي لباس دا واقعي دی چونکه دا هندستانیانو د دې خپل ثقافت دل درول نو تبلیغیان هغه اسلامي ثقافت وګوري اسلامي ثقافت ونه یا پینٹ شرٹ اور ٹائی وغیرہ دے بانیان جوڑون کی هغه د اندلس مسلمانان دي انګریزان نه دي دا هندسه کې مې تاسو انګریزي وایي د دې موجودان هغه هم د هندستان مسلمانان دي ورته هندوسو وایي هندو ورته وایي بیا دې کې راته چې ورته انګریزي وایي دا د اندلس مسلمانان جوړ کړل اجازه دا پته نه لګي یو شی جوړ کړل پدای سيزونو باندې سره نه کافر کیږي تشابہ حرام دا لیکن تشابہ پر سمبلز کی سمبل شاعر کی ہوتے لکا خلق غاڑہ کی سلیب اچھی ان کے وہ مسلمان غاڑہ کی سلیب واتی دے بے شک تشبہ بے قومن دے کافر لیکن شک نہیں وہ پینٹ شرٹ اوٹائی دا تشابہ نہ دا آگا تشابہ نہ چپائے سلے کافر کی ہاں ہاں نہ خلق کوئی سلیب ہے تائی تاریخوں کو وہی بدلتے کہ گٹے گٹے ترنے جوڑو لے بدھا وندے
اډو کو نه به جوړ کړی دا غي د پټول لپاره جوړ کړی دا علماء دروغ وي چې صلیب وي ادي په خبره صلیب خدا سے نه دا کوم ځای خدا سے صلیب علامت خدا غره چې دا غي پاس سر مختصر ده او له تل لګي دغه صلیب سره پاس ته نه وځي اته جمع شګلی اته جمع کړو دا طرف او دا طرف یو کدی ولا نه ډیرو کدی پاس ایسے کم صلیب ہوتا ہے چارخانہ کے صلیب نہیں چارخانہ میں کما کپڑا ادھر سے آئے تو ناروان ہوئے دی پکپل ہوئی چارخانے سے ادھر دا صلیب نہ کرو صلیب علامت دا صلیب ذکر نہیں کرنے لکھی گی کہ دا سجود الازی صلیب علامت پکی ختم شوه ورنہ کہتے یو صلیب بل سره ټچ کړي بل سره ټچ کړي چارخانه ته جوړه تشابہ مسئلہ باندې د قاری محمد طیب کتاب دی غول له قاری محمد طیب تاسو وو په تشابہ سره تشابہ دې ته نه وي بیا اوس سبا خبره ده کم خلک چې ګیره خیدا کافر دي کنه کم خلک چې ګیره خیدا کافر دي ولې تشابہ نه عجیب خبره ده بس سره په پین شل باندې کافر کی په ګیره خیدا نه کافر دي دا غیر مسلم شعار ده گناہ کبیرہ ده څنګه چې دین نه کافر دا څنګه نه کافر دا جدا را چې مسلمان له پکارداری چې د خپل زمانه د صلحاء او لباس واچي اذان له هوا خدانه چې د پین شل ته تمہارا حرام ده تدی چې کم تبي سټي یا کم پرتو غي دا رسول الله چول نه دا هم اسلامي نه ده دا تشابه نه ده تشابه هغه څه سوي چې دا غي په بیس عقیده دا عقیده په بیس چې کوم څه جوړ شوی دی نو پای کې اتباع باندې سره کافر کی تشابه حرام دا نور تشابهات دا هغه نه ده چې سره من تشبع بقوم فهم دا به حرام زمره کې راځي دا ګناه زمره کې راځي لیکن سره به د مسلمانانو نو بس یہ مسله کې تفصیل لګره دا چې ټول په یو لکړه واه مایتا هغه چیز ده هغه سړي کیسټ هم سره کتابونه هم راغلي دا ګناه سره تو ذاکر نائک گناہ دارے چې هغه د احمد دیدات شاګرد ده احمد دیدات هغه سره دی چې یورپ دا جواب اونکړې شو د عیسایت په ترتیب 98 کې مال احمد دیدات کیسټ اورېدل عیسایت خلاف هغه جواب دی کول نشي عیسایت رد دا غنځ کړل اورې په خطرې راځي دیو دا ګناه دا جگہ حدیث اور حدیث دی پولیس کافر ہی ہو ددے سعودی حکومت ټول نه کارنامه دارا چې دی په جده کې یو مرکز جوړ کړی او پائے کې د مختلفو اقوام سره د مناظره او دعوت طریقې کوي نو دا څنګه حالت زده هندوستان کې نه زده دا جوابونه حالت زده کوي هغه خیدا دا غیر مبلغینو د داعیانو دغه انداز دا باقاعده حالت کې د نوم درجه باقاعدہ ٹریننگ شته ده باقاعدہ سرټیفیکیټ یې ورکړل اگر جای پی ایچ ڈی دا ایم بی بی ایس ډاکټر دی دا ډاکټر پی ایچ ڈی نه دی او قابل ډاکټر دی خپل مرض باندې خپل کار باندې پوری دا لري کار دی دا لري کسب په دې مسله باندې تاسو کله تذکرۃ الحفاظ زیاده قسم کتابونه ولولئ تاسو به حیران شئ چې سلف صالحین با په یو مجلس کې بل فرض وسوا حدیث اوریدل نه ورته یاد خبره بیان د امام ترمذی د حافظه دا عالم او چې کله حج لته معذورتیا حالت کې یو خاص دی ولته چلو سره اختلاف ناکم چې رهنما دې رهبر اورته تاسو سره ولښته ته خوشته نه اگر یو درې کسنې نه بیا هدا ما حافظه خراب ده دا وځه حدیث بیانول کړم بډاګان نه تاسو کو ناغي ورته وی چې او دلته یو نه وا اته کګه ونه چې څوک سور سره وته نه وته تاسو کته کو
دا کیسے مونږ ډېرې اورېدلې خاص کر تذکرۃ الحفاظ کې ډېر لوی شی لیکل دی دا اکالی دی یو کیسه ده بغیر یو سره یو اکور جوړ کو مزیدار اور بیا هغه دوستان یو کوئی شتیش دیکھ پورے دوستان اگلے خیاق تیار کو یو سره وچ کلاس لګیاو چونه کوله نو مالک له خپل دوستانو پسې چونه والا پوښتنه ویل ټوله خور دي دا 30 تو کسان خوراکه خور نه دا قسم کیسه موږ ډېر اورېدې ذاکر نائک چې ما اورې لومبي دل باندې نمایه چې دا زمونږ داغه اسلافو د حافظه غیات تازه کوي زموږ روزګار چې ما داغه نه ټول تقریر لیدل کہ فلان کی کتاب کے فلان کے صفحہ کے فلان کے کر کوئی جا سکے نا صاحب ضلع یونیورسٹی کے بیا لائبریری کے جو حوالہ مار ٹیلی کولا واللہ کہ یو بگے بل حالانکہ دینے استدلالات گئی پخپل اصلاح ہو بندہ ادی خواہ مغاغا تا کافر ہو گیا کافر لے خور خود ہو جائے نور تا نیستا خود دین نو مانتا تو من نیستا سمجھ داغا رہا نوریت نیستا ذاکر نائک ډېر لوی نوم دی او په یو مجلس کې څومره څومره هندوان هغه مسلمانۍ دا کتل نه دا پدې کوم ځای دی دی خو دې په دنیا کې نوم د چا د مفتی او مسجد دی دا چا مسلمان کړي دا رفیع عثماني مسلمان کړي دا پلاني مسلمان کړي دا حسد کړه غریبانو نو غلطه چا کې نه یو سره ما ته خو جما کې څه غلطي نه ټول نه لوي غلطي دا چې انسان نه انسان جی پای کې غلطه می خوراک کم محتاجی اسکاک کم محتاجی کمیم گئی تا خوب کمے نہ دے سڑے چودی کی سمرا خدا کی خدا گپ لگول نہیں پکا اگر ډېر ښه انسان دی د اسلام ډېر ښه دفاع دی د هندوانو ډېر ښه جوابونه کوي گوشت خورے باندې علماء دیوبند هم ډېر کتابونه لیکلي هغه د دې سړي یو تقریر تم نه همون کتلې ټول مقدری پای څوک نه ګوري ټول منطقيان دي ډېر په آسان انداز باندې خلک کوي که هندوان هغه وی چې تاسو گوشت خورئ دې جواب قاسم نانوتی په کوم انداز کې کول لري اته تاسو جماعت کې نشم غره نو ګندا انداز لري ښه انداز لري لیکن دا په کوم انداز ویل دا په سینسي انداز ویل چې تاسو ساغ اصل حرام غنئ دا ګوټي مړي کې ژوند دي سبزه خوري کنه خوري ایمان دا هم زیرو هي او په یو ته پوهیږي په دیول نه پوهیږي په دې جواب ورته نه ورته دا څنګه نوې انداز باندې پوهول پکار دي او دا اسلام ته لارې کولاوي هغه سره ووره اولولې کتابونه ووره انما حرم علیکم المیتۃ غنو خود ما دا ذکر تا ورته هغه وی دا اسلام دې چې وې خوري دا فواحد نور خو دا چا شپږ دره خدي دا چا ته دره خدي دیوتاګان وته نه خدي دا هلاته خدي چې دا غي پینځه خاونداني شپږ خاونداني پرینوانو هغه اسلام خو دې اسلام چې کومه دی وخت هغه پیژنګلو دی یقینا داسې بل څه نشته او غیر مسلم ہوتا ہے میتا ہر هغه چیز دی چې هغه نسا غوږی او انسان هغه ذبح نه کی ودواوینا بیدن کی دم سرا مسفوح راغل دے سورہ آل عمران کی 145 آیت وینا بیدن کے حرام ہے اور حرام والی علت تادما وقتی ہو چراہنا ہو پنیز نجاست سے اور نور آئمو پنیز بائن سے شرک حرمت تبلیغی نصاب کی وہ قصہ نکلے گا مالک بن سنان رضی اللہ عنہ چاگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سر نوینو باسلا رسول اللہ اور تید آتوے کا ناگا چاہ خواہوڑا نویس کلا بیا راگ نوے فرمائل ماؤس کلا رسول اللہ اور تید تا وجود پور بانے حرام ہے تا حدیث موضوع ہے تا لگیا ای داخلہ عجیبہ عجیبہ کارون نگی پیغمبر شکل بشر وہ نداغا بول والا بول وے بول اور داریں گے داغ وینا اب حلال کی حرام نہیں داسل پیغمبر والے کے عجیبہ عقیدے سے دکھ داسنگ جوندے پادشاہ دنا پکا دا جٹول کو فاری وینس کلے جٹول جنتیان شے کولے خبر ہے
اب یا بعض اہل علم اذان شرمی رشید احمد لدھیانوی نے اپنے رسائل لکھ رہے تھا مستقل اور پر رسالے کی یہ دلیل ہے تمہیں جی بشیر والموضوعات شان ورشاہ کشمیری فیض الباری کی لکھ لی کہ شوافع اور احناف دا خبر گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واڑ بول وے بول وی نہ پاک لیکن لم اجد فیہ نصا عن ائمتہ ما پدے کے دا ائمہ سے نص نہیں لیے نہ امام ابو حنیفہ ویلی دی اور نہ امام شافعی ویلی دا سے خلق بے وزر شے لوي دا مالک بن سنان روایت کے دام شرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل تا ته چا ویلو چې وینوت کا یو روایت کے داری چلا تعود آئندہ گوئے دا کارونه کې اسے ما دا ډول تفریقی دی اب اس خبر ہے جوړ کړل پیغمبر بشر ہو دا بشر وینه چې کمی بدون کیا حرام ہے لیکن وہ سوچتا ہے نا داغا پیشاب پاخانہ ہم حرام ہوئی شیخ العلی سے حدیث نکل رہے موضوعی نے فائدہ سے اختل اس سے معلوم ہوا کہ پیغمبر کا پاخانہ اور پیشاب سب حرام ہے لگتا عوام نے کم دے ادب نے کم رکھی ذکر دوی نہیں کہ حدیث سے کم دلیل پیش کیا دوی نہیں رہے اور استدلال کے پیشاب والا پاخانے دا حلال والی انا للہ و انا الیہ راجعون بڑے خبر ہی داخل ہے جہالت سے ضلال ہے وینا زال لسیز دے وینا پا مقعد او پا ذکر نوزی وینا خبر دے نوزی گا پہ کی گنجائش پیدا کی دا خزان لسیز دے لیکن پیشاب و پاخانہ کم دے نوزی اگر مہدی نوزی پا دے وجہ حرام نہیں زہران شم داستنگ شیخ الحدیث سے داستنگ ایسے اللہ داخل دا گستاخی گئی دی گستاخی نہ رہے گپ لگو لے اور غلط کارے کرے دا اللہ پا دین کے دانا ٹانکے لگو لے غلط استدلال حدیث موضوع ہے دا موضوع حدیث کی دوین استدلال دا پیشاب و پاخانے پا پاکوالی دا سوک لے والے کولی شی شیخ الحدیث کشی کو لگا دا گپ لگو لے مجموعہ کے بعد خب بحث کرے تفسیر سلام علی کے لیے دارت چکے نہ بیا بتاتی ہے تبلیغیان نہ منی مونږ تبلیغ هم منو تبلیغیان هم منو خدا غپې نه منو دم چکن مسفوح ہے نہ حرام ہے ولحم الخنزیر وخذ خنزیر خنزیر وخنا خنزیر بالکل حرام ہے بسیط کی نکلی دیدا نقطہ چچوم کے تصارو عمومی طور غوخ خورش مطلوب اگئی گا نا ذکر قرآن مجید دا خنزیر غوخ ہوگا ورنہ خنزیر بالکل حرام ہے وما عزیز حرام دے احل بھی چپاگے مان رہا واس پور تکلیشی لغیر اللہ دا اللہ نے سیوا دا بلد نزدیکت احلال سے تو وہی تفسو سپوگ میں تا حلال وہی بولے سپوگ میں جسوک لنبیش پمانے کو انٹول چلے گئے اگر سپوگ میں رہا سپوگ میں چوئی نو خلق شیخان علاس ورد پور تکی اسو وہی اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ ناوئی ویل خدی خدا لاس پورتا کول ورطا ورے تشابو دا مشرکین اتنا رسول اللہ وس قومے طرف تا نمخ قومے چی بیولی دلا نمخ بیتے وارو بے بے دعا ہوگا لاس بینا پورتا گول اس قومے پا دعا کے لاس پورتا گولم نیسا اور آگے دوران کے سپومے تا قتل امنشت دا تشابو دا حرام دا آئے خلق و سرا چیغیبہ دنور او دستور او دسلوگ میں عبادت کرو حرام دا معشوم چکنا پیداشی وہ دے اچھا ہوئی عرب ہوئی استحل اسوری استحل اسوری احلال منے آواز پورتا گول دیر پارا اردو کے لفظ ہے نامزد کول کہ سڑے نامزد کی جدا ساروے دے پیر بابا دے بس مردہ اور دا شرک اور دا کفر آئے گندگے دا پر رگ رگ اور وینا وینا کی سرایت ہوگا دا پا بسم اللہ ویلو نہ حلالی اثار دا دا اللہ اکبر پا ویلو نہ حلالی دا با کل حلالی چھ کلام منخ تکون کے دخپل عقیدے میں رجوع کی توبہ باسی اور دا اللہ درم منخ ہوئی اس بٹی کی
نہ تو صاحب مردار دار کو مردار اضافه کړه مردار شه رجوع والا ریږي چې دا ژوند نه صاحب قصور ہونا نہیں کہتے جہاں سے لالے پہ گیا صاحب سے قصور دے دا نا وہی کہنا قصور دے دے جلا مردار دے مردار تھا یہ تو ہے نفرے قصور استا رہے پتہ ہے بند نہیں ساری تو ہوتا نا بھائی پتہ ہے بند نہیں جتے نشے پڑے بولے دا اللہ نے سیوا دبل دنم منخت کے دا حلال سے دے دا شرک گندگے دے کے سرایت کر دے دا بالا غیوزی چکلا ناظر منخت منن کے دا ذبح نمخ کے رجوع کی اور توبہ بس علیہ ولا حلال قرآن دا مثلا نہ ضائع ویلے نہ ضائع ویلے دا منخت غیر اللہ حرام خلق حلال گنی گا نا مختلف التعییدات اخپل مور تے یو دل حرام ویلے حرمت علیکم امہاتکم باغ عمل کی اور پدے نے کی عمل راولے نے کی دا خیٹے مسئلہ دا خیٹے مسئلہ کے خلق دی خیٹا دی پاس ہے تعویل بگئی خواہ وقا ٹنگی کی نہ اور تقریب بنا وما پائے سبانے اوہلا دے اصل رہے معاہدہ دے دال توازح کو پورا چاواز پورتک لشا پائے باندھے لے غیر اللہ دا اللہ نے سوا دبل دا نزدیکت فمانے استر رہا تو یہ معاہدہ کے برازی فی مخمصتن مخمصہ آغا لوگ دا کہ دا انسان دا خیٹ پوستکے دملات پیر سرو لگی یہ دا مخمصہ ہوئی دمر لوگ اغس دے پا مخا کہ خیٹ دمر تششوی دا چی پائے گیس نشترے پوستکے دا خیٹ دملات پیر سرو دے شوی تو کسڑے دمر محتاج ہو بیا خیر دے دا چیزونا و بالخصوص منخت دا غیر اللہ خلیش دے یو وقت دو دفعہ لیکن پائے کہ دو شرطوں نہ بھئی یو شرط دارے چھ غیر باغن باغی بنئی حلال بنوی وقت کہ ناشے حرام دے دے وقت کے ددا پارا دے استعمال درست دے اور اصلاً داشے حرام دے ولا عادن او نہ بھئی دحد نہ تیر وطن کے ترغن نے مرے وزان نہ بڑی یا غیر باغن زیادہ کہ ان کی بنئی ولا عادن بار بار پڑھن کی بم نہیں اس کو پائے قبر پائے نمبر لگی گا نا یو بھی زمنگ وار دے نہ کنزل گئی بول بھی زمنگ وار دے لنگر جدا شے دے منخت نہیں کاغذ منخت نہیں دا غیر اللہ نے بیا کو حرام دے او کہنا دا سی لکا بالفرض انات اللہ شاہ بخاری دا بخلق جمع شو نشپکتا وسا وکسان جمع شی دی بسلا بسوک خوراک ورسی بتائی کہ مالدار خرے کی ناگئی ہوئی یرا بسو وزور کم دے سو وطکن تیار روٹے روی لنگر دے بس رہا اگر جدا چیز ہے ہر لنگر جائزم نہیں ہر لنگر حرام ہم نہیں البتہ خلق پیسی اڑی پقبر ورزی نہ حرام نہیں اور خلق اخلی واللہ کو بعد لنگر ایسی جگہ چلی گی لیکن ہمیشہ دا پائے علوی شے جوکڑی پائے کہ جگرہ تصبح کہتے لیا نا دال جوڑی یقین دالو کے ایک گردی دارنگی اولد چاہ آگا کی نائے کم گردی آگا مستقل لنگری دی آگا چلی گی پتہ کی سوزنو ماندے حرام نہیں فیو دا سے لنگری چاہ پوری طور یہ انتظام شو اجائز سڑے دا سے وقت کے کھولیشی جتا اشد ضرورت ہے دلو کے نمری بالفرض فلا اسم علیہ پدوانے تو گناہ نشتر ہے بے شک اللہ غفور و رحیم ہے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به ثمنا قلیلا دا زجر دے کاتمین حق تا بے شک کسان چیغی پٹیا تو چ اللہ نازل کړي دے کتاب نازل ہے بالخصوص دما وحل لغیر اللہ بھی مسئلہ خلق پٹئی اب معاہدہ کس دا کہ خلق سنگ پٹئی کما دو کا پکی گئی اور تو ہے انشاءاللہ ویشترون بیا حاصلی پدے بانے سمان قلیل معمولی معاوضہ اولئک دا کسان ما یاکلون فی بطونہم ناجینی پخپلو خیٹو کے النار مگرور
سوے ڈوڑے ہو کھڑا یہ پلو خوڑ نہ دے وہ رٹولے رکھے لگی بولے مال یا کرے انجام یا کرے بلا برائی دارا چ ولا یکلمهم اللہ یوم القیامت اللہ ولی طرح خبر نکی نہ قیامت پر بدبخت حد بدبخت حد کہ مسلمان سوئی اور اللہ سره کلام نہ گئی شرم خبر نہ دا کل راضی کله چې سره تحریمات غیر الله او د نظر د غیر الله کې مبتلا دې ډېر بد صدا ولا یزکیهم او دی بعد عذاب نہ پاکی امنا تو جرم نہ پاکی تزکیہ بے نہ کی د گناہوں نہ ولہم عذاب علیم ودیل پر عذاب درناک دے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالهدى والعذاب بالمغفرہ دا تخفیف اخروی دے غیر پر دا کسان دی کی ترجیح ورکړه لا گمراہ الا فضل اللہ ہدایت کے گمراہی فخر ہدایت نے اور عذاب فخر فضل مغفرت سے فما اصبرهم على النار یہ تصویر شيء فما اصبرهم على النار استفهام د پارا تعجب دے دې صبر کول نه پور ډېر تعجب خبره چې پور باندې دمر صبر کوي ذالک بان الله نزل الكتاب الحق لعلت العذاب دا پدې وجہ چې بشک الله نازل کړو کتاب بالحق د حق د اظهار د پارا حق مسئلہ سوا حق مسئلہ داوا کہ نظر د غیر اللہ حرام ہے اور تحریم د غیر اللہ بنا کرو تو سے مسئلہ نہیں چلے تک کا مسئلہ اور بے شک کسان چاہیے اختلاف کرے پر کتاب کی لفی شقاق بعید حریف پلرے گمراہ ہے کی ایسے ختم شو بانگوا سنتوں کے یو بجو مجھ کو پڑتا ہے